ویل ځان سمه د خدای تر نعمتونو هم تربورو هم غلمانو هم قصرونو خدای دې موږ ته هم نصیب کړي جنتونه د شیدو او د شرابو ډک شندونه مګر وایه په جنت کې هم بګي شته له قومونو له تربور شته د ګونجې شته یو د بل په دښمنۍ کې وژل کېږي په بدۍ کې چاته ښځې وررسېږي ملا وویل سړیه ته غافل یې ته روان پر کږو لارو د باقي یې چار چاته خپله برخه وررسېږي د ګوندیو ضرورت نه لیدل کېږي چې نه مرګ نه ناروغي نه غریبي وي لا به څوک وي چې په خیال کې یې بدي وي پښتانه به یې زما نه کي جنتونه پښتانه به یې زما نه کي جنتونه بې غیرتو ته کوه نصیحتونه پښتانه وایي زما نه دي جنتونه بې غیرتو ته کوه نصیحتونه څه توپیر دی د انسان او د وزګړي چې پر چا باندې پور نه لري د مړي د هغې به دوی مزه وي په قرنونو چې نیکه یې کیسې وکړي د نیکونو ژوند هغه دی چې د زړه د خروشه ډک وي درسره وي سل ګولۍ ډک چې ټوپک وي دا څه ژوند دی چې نه جنګ وي نه تربور وي نه د لاس د خپل تربور په وینو سور وي نه د اصل او کمصل وي خبرې نه د چا له تورې پورته سي بڅري نه د بیټ نه د سربند خبرې کېږي نه غلجۍ نه درانۍ به معلومېږي نه دا ځای د مېړنو نه پښتنو دی چې د بل په خیرات پایې د هغو دی نه دا ځای د مېړنو نه پښتنو دی چې د بل په خیرات پایې د هغو دی دا جنت یا د ملا یا د میرزا دی یا چې نه لري غیرت ته هغه چا دا جنت یا د ملا یا د میرزا دی یا چې نه لري غیرت ته هغه چا دی پښتانه خدای پیدا کړي په بدي کې ورور له ورور سره اوسېږي په ګوندي کې څوک اصیل څوک پیدا سوي کم اصلان دي وایه څنګه په جنت کې په یو شان دي چې د ورور او تربور وینې تویېږي چې د ورور او تربور وینې نه تویېږي پښتانه په دې جنت کې نه ځي تشکر